السلام علیکم هلال رم چټول بجوړ او روغ اس او د ژوند شپې ورځې په خیر در باندې تیریږي. نو د جمعې ورځ ولا کارګر نو راغلی کارت، نو زه هم اوس راپورته سوم، ځکه دا ډېرې ورځې سره ستړی وم، خوب مې نه و کړی، سهار وختي به راپورته کېدم. نو زبیر هم ځان سره برابر کړی ده، د جمعې ورځ ده، سمه یې واخله. زبیر سلام وکړه. نو تبسم هم راباسم، زبیر هم دغه ده، زه د خیر سره دې ته مې یو میله او منظره ورکوم، تاسو هم شاوخوا راسره ګرځوم. نو تاسو راځي ولاګ راسره تعقیب کړئ، دی بیا یم یو ځای زموږ د خپلوانو کره، نور کوچنیانو ته دورې بیا ساعت تیر شي، او بیا وروسته یو بل واده ته خبر سوی یم، زما د یو ملګري واده ده. نو بیا هغه ته له خیره سره ماپښین ځو. بوزم زبیر، کالي مه خیرنه وسی ده. راوت تبسم هم راوت تبسم، چیرې ځې تبسم؟ درځه درځه، دغه موټر په چښو کې اوبه نسته، زه به یوارې څو اوبه ور واچوم. ورسې وخېځي. دا هندارو کې اوبه نسته، په دا بر پاکي دا ډبه سری وه. بله ورځ بیا مې ور جوړه کړه. چیرې ځې تبسم؟ زبیر چیرې ځې؟ زما د بابا کار ته. ښه، بل ځای ته دې بیا د افغاني دي که رسۍ ده؟ سمه ده تبسم. زابل ولایت ته کورو ساحه ده، شاوخوا ده پرایي کوڅې دي، شاوخوا په دا کوڅو کې کارونه هم شروع دي. نو دلته فکر کوم مارکیټ شروع ده که چېرې شروع. څونه پخواني دیوالونه دي. تبسم او زبیر نو د موټر دونه شوکیان دي چې ټوله ورځ یې پکښې ګرځه، نه به درته ووایا اوه چې نه کې ګرځم. اوه دا کلات کې چې بیا دا ټیکسیانې دي، دا پاسو وي یا کوچني نور دغه الټوګانې دي. نو اوس یو نفر نارې پسې راولې وای اډای غزني، وای د غزني اډې ته مې ورسوم. ما ورور دا ټیکسي نه ده، دغه شخصي کې ګرځو، په مټې مې ځان ځینې خلاص کوي. نو زه به هم دی دغه دی هغه تېر اختر کې چې مې زموږ د خپلوانو کور د ښکاره کړی و، هلته مې راوست، یو ګړی به دلته ورسره کښېنو. چېرڅه کوې؟ څه خاندې؟ بای بای وکړه. ته څه کوې؟ ته وایه د چا کره ځې؟ د افغانیې دی کره ځي، بله کوچنۍ خورځه ده زما، د هغې کره ځي. واده ته ځې؟ واده ته هم ځي. نو اوس موږ د دې سره څه وکړو؟ بل چیرې ځې؟ واده ته ځې، د افغانیې کره ځې، بل چیرې ځې؟ شاته کښېنې. ور چمپلان په پښه کښې وکېږو. صحیح ده، چمپلان په پښه نه شې وکېږې. واده اوس نهسته، بیا ماپښین ده. ښه، بیا دې ماپښین واده ته بیا اوس چمپلان په پښه کړه. سمه ده. هلته ده تیرانو دا شان خرڅېږي، دا پراته دي. چی شي ده؟ چی شي ده؟ چمپلان دي ولې نه دي په پښه کړې؟ دا چمپلان دي در واخه زبیر. چی شي ده؟ غوا چیرې ده؟ نه درځه؟ راځه نه دي خوري، راځه ځه. کومه ده غوا؟ تا نه کوي. ته وګوره څنګه ښایسته ده، نه ده څنګه ښایسته ده، نه درته وګوره.
دغه لاس نه دي خوري هاي زه دي ابو له خواته وار وره تر ازه ما زه خانه خوري زه دي ورته اخم سمد اس چرګه ده چرګه ها ها تاسو ها نه نه تا نه کوي تا نه کوي څنګه شایسته غوا ده وای توتوا غوا ځه صحیح ده دغه واده والا زما ملګري چې دا یو څو کارټونه یې را کړي وو زما دپاره سې ستا خپل ملګرو ته ورکړم او دې خواته رالم نو ما د هغو یو ملګري کور مې بیا له هغه دلې نږدې وو نو تاسو راځئ زه به هغه ته کارټونه م ورکړم او د هغه ساحه به هم در باندې ووینم زابل ولایت یو کوچنی کلی ده دغه ساحې کوڅې او شان یو څه خراب دي د نورو ځایونو د اکثرو د اسام سره داسې ښه خړ خړ پخواني د خټ کورونه دي دا ډېر پخواني کورونه دي کالی می پر خیاط باندې پراتو نو ځین روان می خستل مال دا واده سره په استفادې بیا واغوندم نو بیا واغوندم ان شاء الله سره وبو وینو بس دا و زما او د تبسم یو لاند لاک زبیر می بل ځای شوا کوي پلاته نور شوا کوي نو ما او تبسم بیا تراله کوته نو تر بیا د خدای په امان شوا بای بای